سلامونه ستړي مشي. له ایرانه د افغان کډوالو د جبري ستلو د لړۍ دوام. ایرانی رسنۍ وایي چې په تېرې یو میاشت کې د دې هیواد حکومت څه باندې 6000 افغانان له ایرانه ایستلي دي. بلخوا د دې هیواد امنیتي چارواکي وایي چې افغان کډوال باید قانوني اسناد ولري ترڅو دې هیواد کې د پاتې کېدو شرایط ورته برابر شي. اوس پوښتنه دا ده چې ایران او پاکستان دوه هیوادونه ولې له افغان کډوالو سره ناوړه چلند کوي او د افغانانو د ایستلو تر شا د دوی اصلي غوښتنه څه ده؟ په نننۍ سهار خپرونه کې د همدې پوښتنې د لاس پړلو په موخه د خپرونې میلمنو سره بس کو د خبرونه ګډونوال میلمانه د سکایپ لاري ل لندن د سیاسي چرشنو کې ښاغلی اسماعیل غرنۍ او ل المانه د نړیوال اړیکو شنو کې ښاغلی توریالای زازای سره مل درنو میلمنو تاسو سره خلاص وایم. غرنۍ صاحب، له تاسو به پیل کړو، ولی دوه گاونډي هیوادونه په دې ورستیو کې د افغان کډوالو د سلو په لانجه کې ګیر دي او څه غواړي له افغانانو نه په ټوله کې؟ دلوی خدای په نامه محترم عرفان صاحب، تاسو ته، ستاسو قدرمن میلمه زازی صاحب ته او خپلو ګران ولس ته سلام او درنښت وړاندې کوم. په خواشنۍ سره دا یوازې ایران او پاکستان نه دی چې داسې ځورونې کوي. په ټولو اسلامي هیوادونو کې کډوال په تېره افغانان د سون توکو په توګه زوریگی، کڑیگی او تینا استفاده کیگی. دا ځکه چې عربان ورته د عجم او پاکستانیان ورته د مهاجر او ایرانیان ورته د پدر سوخته هغه ناولې کرغیړنې او د بشري حقوقو ضد اصطلاحات کاروي، توهینوي، تحقیروي، حتی په وژلو یې ورته صرفه نه کوي. نو زه غواړم چې تاسو سره یوه خپله خاطره شریکه کړم. مهرباني. 2008 کالو ما غوښته چې د خپل زوی د کوژدې لپاره افغانستان ته لاړ شم. یو چاته مې وویل چې راځه د ایران لارې به لاړ شم، یو څو ورځې به په تهران کې هم تیر کړم. تاسو باور وکړئ چې یو وزاره ورور رضایي نومېږي، د عاجل د لاسه ونیول، ما ته وایي چې ته غواړې چې دغه خوښي دې په غم بدل شي او که غواړې چې د ایران په زندان کې تیر کړې. ما وایي چې ولکه ته څه خبرې کوې؟ وایي چې ولکه هغلته دولت نه، بلکې هر ایرانی تا ته د شک په سترګه ګوري، هر ایرانی غواړي تا ته ستونزه او پرابلم جوړ کړي. زه وایي په دې ډارېږم چې اسناد به دې واخلي او د خوښۍ په عوض به دا ورځې دا شپې به په د ایران په زندان کې تیر کړي. زه وروره د ترکیې او د دوبۍ له لارې لاړ شم. بینان دغه ستونزې دا ایران، پاکستان او دا ټول هیوادونو د افغانانو نه، د ټولو کډوالو نه د فشار د وسیلې په توګه دې تینه کار اخلي. نو زما وړاندیز دغه افغانانو ته په دغه هیوادو کې چې میش دي، دا دی چې د دې هیوادونه دغه فرصت نه د استفاده وکړي، دغه د تختی خیز په شکل باندې هغه کوم پانګه چې لري، کوم تجارت چې لري، کوم ژوند چې لري. تاسو وګورئ دلته یو کډوال دی پاکستان راغی، په چارسیا کې د 15 میلیونو ډالرو په ارزښت باندې یو فابریکه د ایودین د مالګې جوړه کړه. همدا اوس تقریبا 1500 نور نفر ورسره کار کوي. زه چې خبرې ما هم په پاکستان کې هم په ایران کې، زه وایم چې مخکې له دې څخه چې د طالبانو، د ایران، د پاکستان او د نورو هیوادونو په سیاسي لانجو کې راښکیل شي او خپل سر، مال او دغه هر څه د لاسه ورکړي، مخکې له مخکې باید تاسو آمادګي ولرئ چې په کوم درایت او مهارت باندې خپل سرمایه، خپل مال، خپل ځان، خپل کورنۍ وباسئ. ځکه دا هیوادونه ګوري، که چیرې تاسو همدغه اصطلاحات، دغه زازی صاحب ناست دی، که په دغه نورو هیوادو کې چاته دغه اصطلاحات وکارول شي، هغه نتن هغه محاکمه کیږي، هغه سره ډېر جدي برخورد کیږي. اما دلته دولت نازی، دلته دولت قصدن زمینه سازی کوي چې دوی په کوم رول باندې عمله وکړي، دوی ته مشکلات جوړ کړي. نو تر کومه پورې، تر کومه باید دغسې افغانان دغسې په کړاوونو کې اخته وي؟ دا بدبختانه دا هغه تیر ناولي میراثونه دي چې دوی اصلا دغه د کډوالۍ دغه نه لري. باور وکړئ، یو وخت کې زه یو تاجک راته ویلي چې موږ کله چې تاجکان راغلو مزار ته، دا ځایو ته، په خدای داسې یو خاطرو سره بېرته لاړو. ما ویل چې افغانان بدبختانه دغسې تاسو غوندې نه دي خوشبختانه، چې هغوی کوشش کوي چې دا چې یو مهاجر دی، دا چې ما کور ته راغلی، زما منطقې ته راغلی، هغه خپل هر څه ورسره شریکوي. اما بدبختانه دا نور خل دا کار نه کوي چې یو ورځ دی چا خبره یو ښه لباس په ځان شو، یو شای دې واخیسته، د باندې اور بلیږي. یعنی دوی د دې گنجایش نه لري.
ده هیوادونه چې افغانان پکې راشي. دا صحیح دی، مشکلات دی په افغانستان کې، طالبانو دغه یو تورتم جوړ کړی دی، حالت بد کړی دی، به مشکلات خلق کړی دی. ولی زه وایم چې ګوري دغه مشکلات په منګم تیر شوی دی، وی درجا د هموار جویدن هنرش چیست، مردان دویدن هنرش در خم و پیچ است. او خصوصا د رحمان با یو شعر دی وی چې د تمه د بندل دره پریکړه پاچایی دی مبارک شکه گدایی. دا مشکلات باید چې بعض یاران دوستان چې تیری همدغه یو زحمت دی برابر کی، یو صف پیسې چې برابرې بیرته دی راشي، باور وکړي همدغه مشکلات تروغو پورې چې برابرېږي په خپل هیواد کې زمینه ودې ورته مساعده شي. واقعا موږ هم ځورېږو، کړېږو، دا صحنې ګورو، دا بعضې حالت ګورو، سړی بیخي ویښتان د سړي جګ شي چې خدایه دغه ولې دغسې یو حالت په دې باندې تطبیقېږي. نو بناً زمونږ هیله د طالبانو څخه هم دا دی چې دغه حالت ته د پایټکی پیدا کړي. دوی باید افغانستان کې داسې یو مشروع حکومت رامنځته کړي چې د افغانستان ټول خلک پکې سر مال ناموس هر څه یې پکې خوندي اوسي، دې ته اړ نه شي. همدا اوس دغه حالت هم مجبور کړی دی چې دغه ټول حالت باندې هر څوک خبر دی چې په ایران کې دغسې یو حالت راباندې ده، پاکستان کې دغسې، اما چاره نه لري، مجبور دی چې بیچارهګان لاړ شي. دوی هم مسؤلیت لري چې باید دغه ته د حل یوه معقوله لاره. مننه کوم غرنی صاحب، تاسو بیرته راګرځو. ځاځی صاحب تاسو څخه راغلاست وایم، په ټوله کې غواړم تاسو نه دا وپوښتم، ایران ولې له افغان کډوالو سره ناوله چلند کوي؟ په داسې حال کې کله چې د اسلامي امارت استازي هلته لاړ سي، هلته وایي چې موږ د افغان کډوالو ستونزې حلوو، یعنی یو ډول دوه مخی سیاست کوي. سرتیری یې په مرزونو کې افغان کډوال ځوروي، ربړوي، وهي، بدلغې افغانستان ته راسوي، ولې داسې یو سیاست خپل کړی دی؟ سلامونه نیکی هیلی قدرمن عرفان صاحب تاسو، او ډیر زیات قدرمن ګران غرنی صاحب ته، ستاسو خواږو درنو همکارانو ته، لیدونکو اوریدونکو ته، خپل ځورېدلي ولس ته وړاندې کوم. ګورې بعضې وخت باید سړی واقعیتونه ووایي چې دا واقعیتونه د 40 میلیونو وګړو په ګټه دي، نه د یوې سیاسي ګوند یا د یوې ډلې چې هغو هم ورسره ګټې لري کله چې یو هیواد کې ولس آرامه وي. اوس راځو د خدای دې وبخښي د شهید داود خان را په دې خوا، دا څه نظامونه چې په افغانستان کې رامنځته شول، زمونږ تنکي ماشومان، مېرمنې، کونډې، پیغلې، سپینګیري په دې ګاونډیو هیوادو کې، نړیوالو هیوادو کې لالوان او سرګردانه دي. اوس هم خصوصا دا وروستۍ کې چې د پاکستان او د ایران په ډېر فجیع شکل سره دوی د دغو هیوادو څخه راایستل کېږي. دغه هیوادونه ځان ته مسلمان هم وایي، دوی نه انسان ته، نه کرامت انساني ته، او نه ګاونډیتوب ته، او نه اسلام ته په هیڅ یو ویښته اندازه حرمت او احترام قایل نه دي. دغه لوبې چې زموږ په ولس باندې په دې نړۍ کې او دننه په هیواد کې ګاونډیو هیوادو کې ترسره شولې، دا د همدغو نظامونو اعمال دي چې زموږ ولس د دغو بدبختیو، د دغو سرګردانیو سره مخامخ ده. زموږ د هیواد نه د سالمې سولې، د سالمې ټولنې، د سالم ثبات ټغر ټول شوی، د دغه سالمې ټولنې، سالمې سولې او سالم ثبات د رامنځته وړلو لپاره امارت اسلامي اوس په افغانستان کې حاکمیت لري. دوی تاریخي مسؤلیت او رسالت لري چې دوی د نړیوالو سره یو تفاهم ته ورسیږي او تعامل ورسره وکړي، او همداشان نړیوال هم د طالبانو سره تفاهم وکړي او تعامل ته ورسیږي. ځاځی صاحب، په بخښنې سره زه غواړم یو بل مسله مطرح کړم. هغه دا چې تیر شل کلن حکومت هم نړیوالو ته مشروعیت درلوده، خو بیا هم په ګاونډیو هیوادونو کې هغه ایران و، که هغه پاکستان و، افغان کډوال له ستونزو سره مخامخ ول، څه فکر کوئ؟ آیا که اسلامي امارت نړیوال مشروعیت ترلاسه کوي، وبه کولی سي دا ستونزې د دغو هیوادونو له لارې کابو کړي او که نه؟ ولی نشي کولی، که دوی غواړي چې نړیوالو د ولس د هر څه نه مهم خپل ولس مشروعیت ترلاسه کړي، دوی باید د نړیوالو مشروع غوښتنې ومني. حکومت به خپله یو فارمول لري چې حکومت څه رقم ته جوړېږي، او په دې شکل سره دا څه حکومتونه په افغانستان کې رامنځته شوي دي تر نن ورځې پورې، دا یوه سالمه نیوکې ده، باید ټول یې ومني. هغه دا دی چې دوی د حکومت فرمول باندې یا پوهېږي نه،
یا نه غواړي چې د حکومت فرمول جوړ کړي چې حکومتداري څه ته وایي. تاسې د نړۍ نورو هیوادو ته لاړ شئ، د یوویشتمه پیړۍ ده، تاسې حکومتداري پکې ودرېږئ. په رڼا سترګو باندې همدا اوس په غزه کې هغه بشري جنایتونه په یوویشتمه پیړۍ کې 2023 کال کې ترسره کېږي. ټول جهان سترګې ورته لاړ د حکومتونو د ولسونو نه، ولې د ټولو هیوادو ولسونه بهر ته راووتل، سترګې ورته ړندې دي، غوږونه ورته کاڼه دي، ژبې ورته ګونګې دي. ګوري چې هر ورځ 200 نفره فلسطینیان ماشومان وژل کېږي، مګر نړۍ همداسې ورته ګوري. په افغانستان کې هزار کس دلته په افغانستان کې بشري جنایتونه ترسره شوي دي. همدغه ایران دی پخوا په واضح او صراحت سره وویل چې موږ د طالبان د امریکا سره مرسته وکړله چې تر څو طالبان له منځه یوسي. اوس وایي چې طالبان یو عیني واقعیت ده په افغانستان کې. لویه تیروتنه د افغانستان نظامونو دا وه چې دوی په پردیو یرغلګرو هیوادو باندې باور وکړو او د دوی سیاسي اهداف یې په دې منطقه کې خصوص په افغانستان کې پلی کړل. اوس هم امارت اسلامي دا تګ راتګ چې دغو ګاونډیو هیوادو سره کوي، دا په خپله په دوی باندې په دغو هیوادو باندې باور کول لویه تاریخي تیروتنه ده. 45 کاله مو نه لیدل چې دغو ګاونډیو هیوادونو څه جنایتونه زموږ د هیواد ولس په وړاندې ورکړل. اوس هم دوی باندې موږ باور وکړو، موږ ولې په خپلو پښو نه درېږو، ولې په خپلو مټو اتکانه کوو، ولې د خپلو علمي قدرونو څخه ملي شخصیتونو څخه ګټه نه اخلو؟ دا وطن خو د 40 میلیونو وګړو ده، موږ خو دلته بشري جنایتونه ترسره شوي دي. د دې غه مسؤلیت خو دا څه نظامونه چې په دې هیواد کې رامنځته شوي دي، یو وخت کې به یو نظام رامنځته شي چې هغه به د دغه عدالت په دې سیمه کې تامین کړي. اوس پخپله دغه ټولو بدبختۍ یو عامل په افغانستان کې په منطقه کې پخپله امریکا ده، ولې هغه بهرنی سیاست یې ډېر کرغېړن سیاست ده. اوس دوی مجبوره شوي دي، امریکا خپل محبوبیت په نړۍ کې او پخپله په امریکا کې دغو دوو جمهور رئیسانو ټرمپ او بایدن له لاسه ورکړی ده. تاسې وګورئ چې اوس په ملګرو ملتونو کې اکثریت ملګرو ملتونو پریکړه وکړله چې باید په اسرائیلو باندې، اسرائیل په فلسطین باندې خپل دغه نظامی عملیات دغه بریدونه بند کړي، مګر امریکا هغه ویتو کړله. چې ویتو کړله امریکا په نړۍ کې لمن خپل محبوبیت له لاسه ورکړلو. هر امریکایي 2023 کال کې 15000 ډالره مالیه ورکړی ده. استاد حسابو کې دغه مالیه ټول ورکړه ده. مننه کوم زاده سپتا صبر تر اگرځو لنډه ده مولر. د خبرونه دوام ته راغلاست. غرنۍ صاحب، ښاغلی زده صاحب په خپلو خبرو کې ویلي چې که چیرې اسلامي امارت نړیوال مشروعیت ترلاسه کړي، نو دغه ستونزې د کډوالو به یو څه راکابو سي او هیوادونو سره به په دې تړاو خبرې وکړي. ما پوښتنه دا ده چې آیا ګاونډي هیوادونه غواړي چې په افغانستان کې داسې حکومت واوسي چې هغه نړیوال مشروعیت ولري او دلته تل ثبات ټینګ وي؟ په خوشنۍ سره چې هیڅکله نه. دا تیرو ته کلونو تجربو وښوده چې خصوصا ایران او پاکستان په هیڅ صورت باندې آماده نه دی، ولو که چې دوی په دسترخان کې لوی شوی یو څوک هم وي او نن په واک باندې وي. دغه د طالبانو یو ښکاره بېلګه ده. دوی په هیڅ صورت آماده نه دي چې افغانستان کې یو دایمي سوله وسي، ثبات وسي، ترقي وسي، یو مشروع حکومت وسي، یو ایچا خبره پاسخوي حکومت موجودی. پښتنه وکړي د خپل د اتباعو نه، د خپل د مال نه، د خپل د ملي ګټو نه. دا مشکلات په همدې خاطر دي. د رښتیا خبره ده چې څنګه چې قدرمن ځاځي صاحب ویلې، مشروع حکومت د یو دولت مسؤلیت دی، سرتنبګي جهالت دی. او کچیر یو مسؤلیت مسؤول دولت دی، یو مملکت خادم دی، حاکم نه دی، توهینون کوي نه دی، خدمتگار دی. او هم دغه باندې دی پایښت پیدا کوي. هغه حکومتونه چې حاکم وسی، هغوی چې غواړي چې خپل هغه زور او وسله او هغه وحشت او دهشت په خلکو باندې په هغه له لارې حکومت وکړي، د هغه عمر لکه دغه حیواناتو غوندې. تاسو وګورئ چې دا زمریان 4-5 کاله نه زیات عمر نه کوي. دا په دې خاطر چې وحشت کوي. نو په دې خاطر باندې د موږ هیلم دا ده چې دولت څنګه چې ویل شو په یوویشتمه پیړۍ کې، خصوصا 2023 کال کې، دغه رقم چې دغه یاران روان دي په دې شکل باندې نه کیږي. زه همدا اوس حیران یم. دا پرون ما ولید سعودي عربستان یو مېرمنه فضا ته پورته شوله.
او ډېرې مېرمنې مې ولیدلې چې همداسې په نوبات سره چې نه په مخې حجاب درلوده نه ماسک درلوده منظمه یې د خپل مشر سره نورو سره خبرې کولې لاس یې ورکوو مسایل یې کوو. اوس زه ایران پاتې یم، د افغانان هم ایران پاتې دي چې دا زموږ ځوانان د کومې سایرې نه راغلي، کوم قرآن تطبیقوي، کوم احادیث تطبیقوي. که دوی وایي چې نه هغوی مشرکین دي او موږ خالص مسلمانان یو، نو بیا مشرک ته خو تک هم شرط دی. نو که دا واقعا رښتینی هستی خو بند کوي دغه حج و عمره بند کوي چې په کال کې 2 لک نفره ځي حج ته، او دلته په هر یوې په 15 زره 6 زره تر 10 زره ډالرو پورې مصرفوي، او دلته په زرګونو په میلیونو خلک نور ګدایي کوي. خو که چېرې واقعا رښتیا هستی په دې خبرو باندې ولې داسې کار نه کوي؟ نو اوس داسې خبره ده چې وایي از دې که د چامچا او کاسه داغ است، دا نه کیږي په دې شکل باندې، حکومت نه کیږي په دې شکل باندې. یو 100 نفرو بیچاره او مظلومو چې بغیر له هغه یو کتاب نه دوم نه دنیا لیدلی نه دنیا نه خبر دي نه پیشرفت نه خبر دي، دا ټول د دوی په پوزونه د دې شاته تړلي دي. دا د دې حالت نه باید طالب ووځي. که غواړي طالب حکومت وکړي، دا حکومت تنه د طالب نه دی، دا د ټول افغانانو حکومت باید وي. هر حکومت چې ډله حکومت ګوند دی هغه انحصار کړی دی، هغه پرزیدلی دی، هغه په شرمو شرمېدلی. تاسو وګورئ، دا پرون دغه اشرف غني اعلان وکړ چې که چیرې د ما سوله منل شوی وای نو افغانستان په دې سرنوشت نه دوچارېږي. تا کومه سوله؟ تا خپل سوله خو همغه څو فاسد او مفسد او جنګسالارانو سره شریک کړی. تا دپاره خو ولس همغه کسان وو چې نن ستا په نه په سر باندې صرفه کوي نه دې په ناموس صرفه کوي. ولس ته خو تا شا کړ. ولس دا نه دی چې فقط یو څو فاسد مفسد جنګسالاران اوسي. دلته موږ په کار شروع کړی دی، موږ آرامه ناست نه یو، موږ ځورېږو په دې باندې. بعضې خلک دغه بهر کې چې هر څوک یو اقدام کوي دوی ورته په د شک په سترګه ګوري. صحیح دی، د شک په سترګه هم باید وګوري. هغه څوک چې مفسد دی فاسد دی په فساد لارې په میلیونونو ډالر پیدا کړي دي، هغه په همدې خاطر باندې هر نوع ننګین تړون ته غاړه ږدي. اما اکثر افغانان، بې شمېره افغانان، په سلګونو فیصدو باندې افغانان، هغوی غواړي چې په افغانستان کې باثباته یو تلپاتې سوله وسي، ترقي وسي، تعالی وسي. افغانان هم لکه نور نړۍ غوندې د نورو خلکو سیال وسي. تر کومه پورې موږ دغسې بدمرغه اوسو؟ تر کومه پورې همدا اوس تاسو وګورئ، دغسې سرشاره طبیعت، دغسې سرشاره موقعیت، دغسې منابع چې سرشاره چې موږ لرو په سیمه کې، په منطقه کې، په دنیا کې څوک نه لري. ولې سر نه لرو؟ ولی یو حکومت داسې سرتنبه، یو سرتنبه لاړ شي باغنه بل سرتنبه لاړ شي، څوک یو باندې جوړ کړي څوک بله باندې. اوس تاسو وګورئ، بشري حقوق پکې نقص دي، قانون پکې شتون نه لري، مشروعیت پکې شتون نه لري، خلک مجبور دي. اوس ته یوویشتمه پیړۍ کې ته یو سړي ته وایي چې مکتب ته مه ځه، څه لپاره لاړ نه شم؟ خولې جنګه نیولې پرې باندې نه پوهېږي. اوس ولکه ولې لاړ نه شم؟ دغه دا نور هېوادونه، دا نور اسلامي هېوادونه، دا تنه ته مسلمان یې، خو په دې خاطر چې دی نور شي نه خبر نه دی. او دا بعضې شیان اسلام تا ته د سولې دین دی، تا ته نه د وحشت دین جوړ کړی. مه کوه دا کار، د خدای دپاره سوله وکړه، ثبات وکړه، ټول افغانانو ته فرصت ورکړه. هغه چا ته چې واقعا په کار پوهېږي، همدا اوس تاته همدا اوس ته ضرورت نه لري چې ته چا نه ګدایي وکړي، ځکه همدا اوس تا سرمایه په تریلیونونو ثابت شوی دی. ته یو قانون نه لري، ته اصول نه لري، ته مشروعیت نه لري، ته د قانون لارې باید خپل منابع په کار واچوي. دا یو هم نه لري. یو سړی چې فقط یو دوه کلمې حتی خپل خط باندې نه پوهېږي، تا وزیر مقرر کړی دی، مه کوه دا کار. دا کار نورو وکړه، ګټه یې ونه کړه، وپرزېدل، ته هم پرزېږې. او دغسې به بیا بې سرنوشته حتی هېڅ ځای به په ټوله نړۍ کې به ځای نه لري. مننه کوم غرنی صاحب. تاسو بېرته راګرځو. ځاځی صاحب، په ګاونډیو هېوادونو څومره باور په کار دی چې اسلامي امارت باید پرې ولري، او څه ډول سیاست ټاکل ښه دي د دې لپاره چې هم وکولی سي افغان کډوال هلته تر یوه اندازې خوندي اوسي، او هم دغه ستونزې د خبرو اترو له لارې او یو توافق په اساس له منځه لاړې سي؟ ګورې، دغه ګاونډیو هېوادونه په ژبه داسې خواږه دي لکه بېګینه، اما په لاسو کې داسې تیرې چړې دي چې څنګه وکولی شي د پښو نه دې راوغورځي. په ګاونډیو هېوادو باندې باور کول ما په هر مرکې کې ویلي دي. 50 کاله همدغو ګاونډیو هېوادو هغه ناروا بشري جنایتونه زموږ د ولس سره کړي دي چې د نړۍ هېڅ هېواد چې هغه سلخ دوسته هېوادونه وي د دوی دغو جنایتو
ملاتړ به ونه کړي. همدا اوس پاکستان د یو لوی سیاسي او اقتصادي بحران سره مخامخ ده. په خپله د ایران د هندوستان بهرنیو چارو وزیر رسما د پاکستان څخه غوښتنه وکړله چې دوی باید حافظ سعید چې د څه ورته وایي د توریستي ډلې مشر ده چې په 2003 کال کې جماعت په 2003 کال کې په هند کې توریستي ډلې توریستي عمل ترسره کړي و لشکرې طیبه وبخه هغه یې تنې غوښتی ده. اوس تاسې وګورئ چې دا سیاست د دې نړۍ ټول واک او قدرت تاسې لاړ شئ د رود شیلد خبرې واورئ هغه واضح وایي دا څه دولتونه چې په جهان کې دي زموږ د کنټرول لاندې دي د 80% سرمایه د نړۍ د هغو په لاس کې ده. هغه وایي زه ډاډ درکوم چې هیڅ صدر اعظم به په یو هیواد کې پرته له دغه کورنۍ د بلې نه یا وکې نه هغه مقرردی نه شي. همدا خو په خپله نړیوال دي چې د نړۍ د دغو درېیمې نړۍ هیوادونو سیاست ټاکي. زمون په هیواد کې هیڅ کله حکومتونه د ټاکنو په ذریعه نه دی راغلي که راغلي هم دی ټول درواغ دي. یو هیواد کې چې یو حکومت د ټاکنو په وسیله رامنځته نه شي ولس یې ونه ټاکي د ولس سره هر څه د هغه هیواد شریک نه شي نو دغه حکومتونه په چا باندې حکومت کوي. همدا اوس په افغانستان کې د ځمکې لاندې معدنونه چې دي دغه پرېکړې چې د افغانستان په هکله کېږي دا خو ټوله د دغه ولس حق ده. دوی خو باید د ولس ریفرندوم وکړي. موږ د څو لیوانو په منځ کې پراته یو. پاکستان، ایران، امریکا، روسیه او چین. موږ د دوی د سیاسي اهدافو قرباني شوي دي. افغانستان که څه نظامونه و دا چې ښه و که بد و افغان ولس افغانان که په بهر کې دي که دننه دي دا ټول د دغه هیوادو د سیاسي اهدافو قرباني شوي دي. هر سړی په خپل کور کې پاچا ده. موږ په خپل وطن کې عزت هم لرلو قدر هم لرلو. اوس څه شی چې موږ غټ شی له لاسه ورکړی هغه دا ده چې په دې څو لسیزو کې په افغانستان کې انسان ته انسانیت ته د انسان مقام ته د صفر په اندازه درنښت نه ده شوی. موږ خپله انساني ټولنه د خاورو سره سمه کړې ده. دومره بې ارزشه چې په افغانستان کې انسان ده هیڅ څوک هم نه داسې وګوري چې انسان خدای پیدا کړی که خلقیانو پیدا کړی او که پرچمیانو پیدا کړی او که خدای دی وبخښي شهید داود خان پیدا کړی و یا مجاهدینو اشرارو یا د افغاني جنګ سالارانو یا طالبانو پیدا کړی ده. ولې دوی دا حق ځان ته ورکوي؟ یو انسان دومره بې ارزشه شوی دی چې د انسان وژل اصلا دوی ته هیڅ ارزښت نه لري. اوس یوه خبره غواړم چې اجازه کرا کې درته وکړم. اوس نه عمارت اسلامي او تاریخي مسؤلیت او رسالت لري نظر په دې تیرو تجربو چې په دې هیواد کې په دې ګاونډیو سره ترسره شوي دي هره کړنه یې باید ښه سنجول شوي وي هغه عمل ترسره کړي چې نوره د دغه ولس لپاره د دوی هغه حکومت یا د طالبانو حکومت یا نظام د نړیوالو لخوا نه د نیوکو لاندې رانه شي. دوی باید دغه ولس لپاره یوه قرباني ورکړي او د نړیوالو او د ولس مشروعیت باید ومني. مننه کوم. تاسو بیرته راګرځو جناب ځاځی صاحب لنډه دمه لرو بیرته راګرځو. د خبرونه دوام تکرارلاست. غرنۍ صاحب کراسو پاکستان وایي چې ما د ملګرو ملتونو د کډوالو چارو کنوانسیون نه دی منلی خو ایران دا منلی ده. څه فکر کوئ اوس نړیوال باید څه وکړي د افغان کډوالو د دغه ستونزو په تړاو دا چې ربړول کیږي زورول کیږي د ایراني پولیسو لخوا وهل کیږي که نړیواله ټولنه غلې ده اوس افغانان باید خپل شکایت کوم ارګان ته ویسي؟ نو پاکستان چې نه ده منلې دا د 50 کاله دوی په کوم اصولو له مخې دا دونه مهاجرین یې قصدن و په ډېر مکاریو په هیلهګریو د یو شمېر خاینو انسان کړیو په کومک باندې دا بیچارګانې مجبوره کړه چې لاړ شي هلته ژوند ډوډۍ دي و دا تر اوسه پورې تا تې نه تا په اتوم بم د همدوی په سر باندې جوړ کړه. ایران هم چې وایي مشکل دی کې دی چې واقعا هم دا خبره چې یو څوک چې
یو شای منی هغه له مخې باید دی ورته مظلم دی، دی مجبوره ده چې هغه تدبیر کړي. مهاجرین په ټوله دنیا کې دي، تاسو وګورئ په ټوله دنیا کې ټول هیوادونه د مهاجرینو نه واقعا ډېر ګټه اخلي. همدا اوس په انګلستان کې یا په جرمني کې تاسو د افغانان وګورئ په لوړه کچه باندې دوی وظایف اجرا کوي، په تحصیلونو په پوهنتونونو کې استادان دي، ما خپله ماشومان ټول په پوهنتونونو کې استادان دي، او همداسې په نورو هیوادونو کې ښه بزنسونه لري، ښه کارونه لري. دوی د دوی د وړتیا نه استفاده کوي، د دوی د هنر نه استفاده کوي، د دوی د پوهې نه استفاده کوي. ولې بدبختانه چې دغه هیوادونه چې خپله هم پوهه نه لري، خپل هم تنگ نظره دي، خپل هم ډېر کرکجنه خلک دي، دوی په دې فکر کې دي که چیرې دغه مهاجر د جن لاړ نو یو مړۍ ډوډۍ به ماته په لاس راشي. ولې دوی باندې دوی نه خبر نه دي چې ده سره خو پیسې دي، ده سره خو امکانات دي، ده سره خو پانګه ده، د ده په وجود کې تا په سلګونه نفره نور په کار ولېږي. دې خبره نه دوی خبر نه دي. ګوره دلته لکه چې دو مزاجي صاحب ورته اشاره وکړه، بې ترازو دا افغان یو افغان به چاته شکایت وکړي؟ د هر افغان چې په هر ځای کې زورول کیږي، کړول کیږي، د هغه مسؤول هغه دولت دی، د هغه حکومت دی چې حکومت په دې شرط باندې اوس دا بیچارهګان ته چا پوچ چارماغ په جب کې اچولی دی چې دا عثماني ترکیه چې چاپشله دوی مدرسې نه درلودلې، دوی دغسې الجاري پوز نه درلوده، بنان مدرسو ته کش ورکوي، نور هر څه چې کوئ دا مدرسې به تاسو وساتي. همدغه تیر حکومتونو عینن همدغسې دا جنگ سالارانو ته یو شمیر لوفرو خلکو ته ملیشې جوړې کړې، هماغه ملیشو دې ټولو ته زندۍ واچولې. او زه دې ته وایم چې تاسو خو اوس په دې باندې ډاډه استئ چې یو څو نفر بیچاره مظلوم خلک راوغواړي. دلته اوس د یو شمه پیړۍ دی، خلک ټکنالوژي ګوري، خلک انټرنیټ ګوري، خلک دا تا ساده نه دي. نو دا چې کیږي دلته باید هغه عام احکام په پام کې ونیول شي، هغه په رڼا کې باید قانون اساسي جوړ شي، د قانون اساسي په رڼا کې باید خپل مسؤلیت وپیژنې. دا نه کې دا ګوره، دا پرون په بامیانو کې په مهدي یار په نامه باندې یو سړي دوه زامنې ورته وژلي دي، یو زوی ورته وژلی، دوه نفره نورې وژلي دي، نفر هم ورته تلی سر پورې ورته درېدلی دی چې ته فاتحه هم نشي نیولی او چاته غږ هم نشي کولی. په دې رقم باندې حکومت کوي؟ دا خو امکانات نه لري. دا سړی که مجرم هم دی، محکمه ده، محکمې هم ده. اوس چې موږ چې بعضې معلومات لرو، دغه استخبارات عینن لکه دغه آیسای غوندې، دوی غواړي چې په وحشت او دهشت له لارې په خلکو باندې فشار راوړي، د خلکو خولې پټې کړي. دې کار باندې ته کولی شي، ما تاسو ته وویلې څو دفعې مې دا خبره کړې، ته یو څو ورځې دا کار کولی شي، ولې دوامداره دا کار نه شي کولی، او خصوصا په افغانانو نه شي کولی. بناً دې ته بیا موږ وایو چې تاسو په وړاندې تیرې ترخې تجربې، خوږې تجربې شته دي، د هغه په رڼا کې خپل ځانونه سم کړي، ولس ته رجوع وکړئ. د ولس په افغانستان کې ډېر قوي خلک شته دي، ډېر د تاسو ډېر مشکلات هغې حلولی شي. دغه سرتنبګي چې ګویا ما په زور نیولی دی، بناً په یو مملکت کې چې بل سړي په زور نیولی هغه دا کار کړی، د هر مملکت کې چېڅوک انتخاب ګټي، ولې نورو حکومتونو چوکاټ نه بدلېږي؟ مننه کوم غرانه صاحب، ودونه شرمېږي. مننه کوم غرانه صاحب، تاسو صبر ته راګرځو. ځاځی صاحب، پوښتنه بله دا ده چې ولې نړیواله ټولنه د افغان کډوالو پر وړاندې چوپه ده، خصوصا د ملګرو ملتونو د کډوالو چارو کمیشنری یا UNHCR یا IOM دا ولې غلي دي؟ په داسې حال کې چې ښه پوهیږي چې افغان کډوال په دغو دوو هیوادونو کې خصوصا پاکستان او ایران کې ربړول کیږي، کړول کیږي، په جبر سره راایستل کیږي، او ایران چې د ملګرو ملتونو د کډوالو چارو کنوانسیون یې هم منلی دی، نو ولې دوی غلي دي؟ ګوري که افغانانو یو میړنی حکومت درلودلی، نظام او دولت یې درلودلی، نن به د یو افغان یو ویښته ته به چا په سپکه سترګه نه وی لیدلی. کله چې موږ په خپل افغانان د خپل افغانانو ملاتړ نه کوو، په خپله یې وژنو، په خپله یې بندي کوو، زندانونه ته نه ډکوو، د پردی نه څه کیله ده؟ تاسې په خپله وګورئ په دې څو لسیزو کې څومره جنایتونه په دې هېواد کې ترسره شو. اوس هم هماغه پخوانی زاړه یو ځوان یې را وړاندې کړی دی، شاته ټول هماغه پخواني زړی لرګي پراته دي، او په دې زړو لرګیو باندې ولاکه کوم دیګم پوخ کړي. ولې نه امریکا نه په پوهېږي چې دغو په افغانستان کې څومره بشري جنایتونه کړي دي؟ بیا احمد شاه مسعود نه ونیسه،
دا باید هر افغان مسئولیت لري، تاریخی مسئولیت لري چې د دغو جنگی جنایتکارانو ډلو ټپلو چې نن د دوی د لاسه د افغان ولس د هیواد دننه د هیواد څخه بهر سرګردان او لالوان ده. تاسې ما ته کوم یو هیواد وښئ تر افریقا پورې چې هغه کې د زموږ د افغانانو یو تنکی ماشوم سپین سری یو زړه میرمنه یو مور یو تنکی پیغله یو تنکی ځوان ورکې دفن نه دا چا وکړل؟ ولې موږ نشو کولی چې واقعیت ووایو؟ موږ هم د انساني له لحاظه هم د اسلامي له لحاظه دا زموږ تاریخي مسؤلیت او رسالت ده چې رښتیا باید ووایو. له بلې خوا نه درسته ده چې په افغانستان کې اوس د امنیت راوستی ده، ټول افغانستان کې حاکم وي، مګر موږ په افغانستان کې یو سالم ثبات ته اړتیا لرو، یوې سالمې سولې ته اړتیا لرو. هغه په څه شکل سره رامنځته راځي؟ ته باید ټول ولس څلوېښت میلیونو مشروعیت ترلاسه کړې، باید ته په افغانستان کې لویه جرګه راوغواړې، د لویې جرګې په اساس باندې باید اساسي قانون جوړ کړي، ټاکنې ترسره کړي، مقننه قوه، اجرایه قوه، قضایه قوه باید ترمنځه کړي. ته باید دا نورو هیوادو ته د نړۍ وګوري چې دا نور هیوادونه څه کوي. اوس اروپایي ټولنه، اتحادی اروپا، متحده عرب هیوادونه، دا ټول اتحادی جوړې کړې دي. اوس همدغه اروپایي ټولنه ښاغلي وای خدای نوم را نه ایره شو غرنی صاحب ته معلومه ده، په دې دا ټول ګرچې لندن د اروپایي ټولنې نه وتلی ده، دا ټول اروپایي ټولنې په خپلو منځو کې د یو بل په حکومتي چارو کې اصلا ځان ته اجازه نه ورکوي، یا څوک اجازه نه ورکوي. مګر په بهر کې اتحادی اروپا ټوله یو شی ده، که کوم ځای کې کوم عمل بند باندې وشي ټول یو ځای سره لاس یو کوي. موږ په خپل همدغه مسلمانان تاسې وګورئ، اووه پنځوس هیوادونه دي، دا اوس فلسطین باندې څه حال روان ده؟ چیرته دي هغه عرب؟ دا میلیونونه عرب چیرته دي؟ مسلمانان چیرته؟ دوی دغو مسلمانان په نړیوالو تر خبري رسانۍ کې راپاڅېدل او غږ یې په شریکه سره استازی وټاکل او په نړۍ باندې غږ ونه کړل چې څلېر ساعته وخت لري، که وخت ونه لري موږ ټول اسلامي هیوادونه یازا کیږو، یا تخت یا تابوت په تا باندې یرغل کوو. دا خو اوس همدغه اسلامي هیوادونه د همدغه امریکای سره، عربستان سعودي د کار څه د ټول دغه دوی دغه دي ګلوبالایزیشن په حساب باندې یو بل سره اقتصادي او سیاسي اړیکې لري. ولې موږ د دې نړیوالو د سیاسي اهدافو قرباني شو؟ دا خپله زموږ ناتواني او ضعیفي ده. موږ په خپله دغه افغانستان کې نظامونو حکومتونو ته اجازه ورکړې دا کار وشي سره، دا خو درست عمل نه ده. طالبان اوس واقعا تاریخي مسؤلیت لري، د ډیپلوماسۍ له لارې نه باید دوی د خپلو ګاونډیو هیوادو سره اړیکې وساتي، مګر نوره دا حق باید ورنه کړي چې دوی د افغانستان په کورنۍ چارو کې مداخله وکړي، ټول شمول حکومت وته. همدا اوس یو څو هیوادونه د افغانستان سره ډیپلوماتیکې اړیکې لري، سفارتخانې او کنسلګرۍ خلاصې کړي دي، چې ازبکستان هم ویلي دي چې په راتلونکي کال کې زه هم سفارت خلاصوم. دا د دې هیواد د حل لاره نه ده، د دې هیواد د حل لاره دا ده چې ټوله نړۍ افغانستان په رسمیت پیژندل شوی ده. په 1928 کال کې د نومبر په 19مه نیټه کله چې ملګري ملتونه ایجاد شول، لومړی فرد د افغانستان عبدالحسین عزیز و چې په 1948 کال کې په دې غونډه کې برخه واخیستله، په لومړۍ غونډه کې. او هغه د دولتي له لحاظه افغانستان په رسمیت پیژندل شوی، د حکومتي له لحاظه دا د حکومتونو مسؤلیت ده چې څنګه کولی شي د یو بل سره ډیپلوماتیکې اړیکې وساتي. په د څو سفارتو باندې موږ باید ورته خوشحاله نه شو، موږ باید هغه وخت خوشحاله شو چې د نړۍ سره تعامل وکړو، د نړۍ والو مشروع غوښتنې ومنو، د نجونو مکتبونو دروازې، د نجونو پوهنتون دروازې، خدای ته وګورئ په کوم ځای کې ده چې ته د تحصیل و تعلیم مخه ونیسه. همدا اوس چې ما مخکې وویل چې همدغه د پاکستان یو مشر نیولی په هند پاکستان کې بندي ده، دېرش کاله قیدم ورباندې ختلی ده، هندوستان یې ته نه غواړي. تاسې مطمئن اوسئ چې دا هندوستان یوه پلمه ده چې پاکستان دې لټوي. هېڅکله به د نړۍ هیوادونه د نړیوال نړۍ په سټیج کې د هند پر وړاندې د پاکستان ملاتړ ونه کړي. ولې؟ نړۍ هند ته اړتیا لري. 80% د انټي بیوټیک دوا چې د هند چې تولیدوي نړیوال ته ورکوي. اوس دغه پلمې دي، بانې دي چې دوی ته جوړوي. دلته د نړۍ واک
چې دا دي ابر قدرت هیوادو په لاس ډېره مننه کوم ځازه سپتا صبر تر اگر زولنده د ملر د خبرونه دوام ته خراغلست غرونی سپ یو بل اساسي پښتنه چې پیدا کیږي غدا د چیران تیرونی د فلسطین په تړاو د مشورتي غونډې کوربه و په داسې حال کې چې افغان کډوال په جبر سره باسي ظلم پرې کوي او ګاونډی هیواد هم دی له فرهنګي لحاظه هم ورسره ډیر ورته والی لري یعنی حتی په فرهنګ کې سره شریک یاستو په ژبنۍ نږدېوالی سره لرو په ټوله کې هلته هم فارسی ژبه باندې خبرې کیږي افغانستان کې هم فکر کوي دلته په افغانانو باندې ظلم کول او هلته د فلسطین په تړاو غونډه نیول دا سره په تضاد کې نه دي کاشکې هماغه هم په اصطلاح په رښتینې معنا وسي تاسو د ایران د بهرنیو چارو وزیر خصوصا د مشر د همدغه رئیسي خبرې مو واورېدلې چې موږ هلته په جنګ کې ښکېل استو په یه غزه کې که چیرې هلته موږ جنګ ونه کړو هلته نیابتي جنګ د موږ نه وسي دا جنګ د تهران کوڅو ته لارو ته سړکو ته راځي تاسو فکر وکړئ په همدې حالت کې یو مظلوم قشر یو مظلومه کتله د خلکو د غزې چې په دغسې وحشت کې دی او دی ترنه خوند اخلي دی غواړي چې هغه نیابتي جګړه همغسې سازماندهي کړي نه تنه هلته په یمن کې د خوسیانو دپاره هم دغسې موږ ورته وایو چې دغه د حل لاره نه ده دا تنه موږ نه وایو دغه هغه څوک چې هغه ایرانیان دي او په ایران باندې زړه درد کوي هغې هم دغسې د دغسې خپل د دولت د وحشي حرکتونو نه پوزې ته راغلي دي موږ هم ورته وایو چې دا د حل لاره نه ده چې ته یو خوا ځینې یو ته زړه سواندي کوې او بل سره دغسې دوکه کوي خو دا یو دولت چې په دوکو باندې جوړ شوی په دسیسو باندې جوړ شوی په همغه دوکو دسیسو په مخ ځي او هغه به همدغه دپاره هیچ په هر ځای کې به دی ماته خوري په هر ځای کې به دی د مشکل سره مواجه وسي ما دغه په دغه ارتباط باندې یوه مرکه هم وکړه هغه ته متقي هم تللی وو موږ ویلي چې وروره هر مملکت چې هر څه کوي د خپل د ملي ګټو په خاطر یې کوي په هر څه چې کوي د خپل د خلکو د ارامتیا دپاره چې خپل خلک څنګه ارام کړي خپل خلک څنګه د جنګ نه وساتي دا کار به پخوا نورو زبرځواکونو کوو نن عین دا نیابتي جنګ جګړې تراهان اوس پاکستان او ایران په دې خاطر دي چې جګړې ګویا دلته رانه شي زه هم دا اوس طالبانو ته وایم چې ګوري تاسو دغه وینئ دغه سرګندونې طالبان یې ماوري چې دا د ایران د چارواکو سرګندونې چې څنګه په یمن کې جګړه وسي څنګه باید په غزه کې جګړه وسي څنګه باید په لبنان کې جګړه وسي چې دا جګړه دې ته رانه شي خدای مکړه خدای مکړه چې دا کار ګر چې په افغانستان کې له نیکه مرغه تر اوسه پورې دا د مذاهبو جګړې نشته دي خلک ډېر دې خبرو ته متوجه دي خو ایران نه غواړي او پاکستان په یو شکل باندې غواړي زه ډارېږم چې سبا د نورو په حساب باندې دغه جګړې هلته پیدا نه شي په تاریخ د سو تقریبا د 50 کالو کې دوی همدغه خپل یو تعداد اجنټانو یو تعداد لوپرانو یو تعداد خلک تاسو وګورئ په دا کلي کې چې یو سړی چې کوشش کوي چې د همغه د کور همغه ډېر بدمرغه سړی بېسواده سړی چرسي سړی بنګي سړی هغه راکش کړي او هغه نه په استفادې سره هغه کور ته اور واچي سالم سړی دا کار نه کوي سالم سړی پوهېږي زه هم دا اوس دغه زه یم هلته په جرمني کې ده که ماته دغه پاچاهي هم راکړي زه نه غواړم چې په افغانستان کې د یو افغان یو ویښته ضایع شي ځکه دا زما ایماني او وجداني انساني مسؤلیت دی چې زه چې وخت نه غواړم چې زه او زما اولادونه زما کورنۍ ازار وضعیت شي ولې یو بل سړی دا کار وکړي خو په دې خاطر چې دای بیکار او بیروزګاره سړی دی همدغه ورته یو مسئله دی په همدې اشخاصو باندې دوی دا څو دورې پرله پسې دورې تاسو اوس په جریان کې هستئ تاسو خبر یاستئ خبریال هستئ دغه څه غورزې پرزې چې شوي دا د دوی اجنډانو دا کار کړی هغه د ژنیو پروګرام هم همدې د دوی په وسادت باندې وشو هغه نه وروسته د بن پروګرام هم د همدوی په وسادت باندې وشو د هغه نه وروسته د دوهې پروګرام هم وشو همدا اوس د دوهې نه وروسته اوس بل پروګرام ته همدوی بیا هم لابیګري کوي هم دلته سرخوري هم هلته سرخوري د منافق ښکاره علایم همدا دي درحالې چې
څنګه چې دوستم ویلی دلته اوس مثلا په اروپا کې ته اصلا نه پوهیږي چې کوم مملکت کې اوسیږي، په موټر کې ناست فقط لوحه پوهیږي چې رنګ بدل شو. ولې دلته دوی کار کوي؟ موږ هم دا کار کولی شو. موږ هم ورته وایو چې ایران پاکستان په سوله کې په یو متقابل احترام کې موږ دواړو په ګټه ده. ته کولی شي دلته بزنس وکړې، زه کولی شم هلته بزنس وکړم، ټول کولی شي په یو ورورۍ په فضا کې، په یو محبت کې، صمیمیت کې. جګړه خو د حل لاره نه دی، او دوکا او دسیسه خو د حل لاره نه دی. خو صحیح ده، ته به یو دفعه ما وغولې، بل دفعه بالاخره خو زه انسان یم، باید پوه شم. دې ته موږ وایو چې وروره طالبه، ته د پرله پسې پیښو نه راوتلی یو څوک نن تا ته فرصت په لاس راغلی دی. دغه طلایي فرصت دی، دغه نسبي امنیت نه سو قوي استفاده وکړه. ځکه دا بوهان وایي چې په جګړه کې یو ګام د سل کالو کار کوي. ولې نن تا ته خوشبختانه د فعلن دپاره جګړه نشته ده، د دغه نه ته کولی شي خپل حکومت، خپله نیمګړتیاوې، خپل هغه ټولې بدمرغۍ جوړې کړې. ولې اوس چې ګورو ته دې ته متوجه نه، دا فرصت سبا د لاسه ورکوي. دا فرصت بیا سبا نه اوسي، بیا به همدغسې لکه مچ غوندې دا نور غوندې به سر ټکوي چې ولا ما امکانات داسې شو هغسې شو زه خلکو وغولولم. نن تا سره امکانات شته دي، موږ تا ته وایو چې وروره دغه دې حل لاره ده. په دغه نورو ځایو کې مصروف استو، په دې ارتباط باندې خلکو سره هم په اړیکه کې استو چې باید په افغانستان کې لاقل یو د سولې، ثبات، ترقي او تعالي یو فضا رامنځته شي. توهین تعقیل وي. ډېره مننه کوم زازه صاحب. د وروستۍ پوښتنې په توګه څه کول پکار دي د افغان کډوالو د ستونزو د حل لپاره؟ افغان نورو ته څه پکار دي؟ نړیوالې ټولنې ته څه پکار دي؟ د ملګرو ملتونو د کډوالو د کمیشنرۍ ته څه پکار دي؟ خپل افغانان باید څه وکړي؟ لومړی خو باید طالبان د یو ملي مسله ده، باید په افغانستان کې ملي وحدت رامنځته کړي، ملي یووالی باید رامنځته کړي، د شمال نه تر جنوبه، د غرب نه تر شرقه پورې. موږ باید یو واحد ملت شو. دا زموږ قانوني، افغاني، انساني حق ده چې دا کار باید ترسره شي. انګریز، روس، امریکا، د دوی دا فرمول ده چې کله دوی غواړي په یو هیواد کې خپل سیاسي اهداف ترلاسه کړي، یا هلته یغ نه وړاندې دوی یو منفي تبلیغات کوي، بیا وایي چې په هغه هیواد کې مذهبي او سمتي ولایتي او ژبني مرضونه واچوي تر څو موافقه شي چې په هغه هیواد باندې برید وکړي او خپل اهداف ترلاسه کړي. دا انګریزانو په خپل وخت کې دا کار کړی ده، روسانو هم کړی ده، امریکایانو هم کړی ده. لویه بدبختي، لویه غمیزه چې موږ اوس ورسره مخامخ یو، ډېرې وړې وړې ډلې دي چې په دې اروپایي هیوادو کې راټولې شوې دي. هر یوې غواړي ځان ته یو ګوند جوړ کړي، باور په خدای وکړي دا کمپله ته نیسته کې هماغه خلک دي چې په افغانستان کې د یو څو ډالرو لپاره دغو ناروا بشري جنایتو ته، قومي او مذهبي مسایل ته لمن وهي، چې هغه عمده عاملین همدا دي چې جبهې مقاومت په نامه باندې ده، جبهې اتحاد متحد په نامه ده، جبهې ازادي په نامه دي. دغو نه دي دوی سړی پوښتنه وکړي چې تاسې په خپل وخت کې څه وکړل؟ تاسې په خپله دغه د بن کنفرانس را جوړ کړو، تاسې په هغه وخت کې دغه ښاغلي کرزي نه دي پوښتنه وشي، تا ولې ونه غوښتل چې دې وطن کې هغه ملي شخصیتونه په دې کنفرانس کې غونډه وکړي تر څو د افغانستان د ملي هویت نه دفاع وکړي؟ څلور غله دې راوستل د افغانستان په اصیلو خلکو باندې، هغه بشري ناروا جنایتونه ترسره کړل. دا خو ټولې اشتباهګانې شوې دي. اوس خو دغو تجربو په اساس باندې طالبان باید افه اعلان کړی ده، دا هپ اف دی نه لري چې اعلان کړي. د دې لپاره چې جنایتکار باید جنګي محکمې ته وسپارل شي او یا د ولس محکمې ته وسپارل شي. زه په صفت یو افغان، ما په دې خپل ژوند کې په افغانستان کې چاته د یو ویښته قدر سرتم ضرر نه در رسېدلی، یو عمل مې نه ده تر کړی د حکومتي او دولتي او د سیاسي له لحاظه چې د چا ګوته راته مخامخ شي. زه هېڅ هغې فرمان ته اړتیا نه لرم. وطن مې د پلار نیکه مې په هماغه وطن کې زیږېدلی دي. زه په هماغه وطن کې زیږېدلی یم، همې حق ده چې زه هر وخت غواړم وطن ته لاړ شم، راړ شم. ته ولې د جنګي جنایتکارانو دپاره چې دا وطن د خاورو سره سم کړی ده په کوم اساس ته افه ورکوې؟ تا حق د دې څلوېښت میلیونو وګړو نه تا ریفرندوم کړی ده، پوښتنه دې تنې کړی ده چې اجازه راکوئ چې دغو ته د افې فرمان اعلان کړو؟ ته کولی شي چې د یو چا چې خپل هغه تنکۍ پیغله، تنکۍ زوی، ماشوم له لاسه ورکړی، تا حق لرې چې د
مثلا د حق الله او حق الله دواړو عفو فرمان ته ورکړي. اوس باید ملي وحدت په افغانستان کې رامنځته شي، نو دې د خدای روی وګوري. دغسې ورته کوم بله ورځ هم د همدرد په نامه یو ډاکټر یې ووژلو د خپلې مایناخانې پر وړاندې. موږ ولې دغه ملي شخصیتونه، ملي کدرونه او دغه علمي کدرونه له لاسه ورکړو؟ افغانستان د ملي یوه خبره کوم دا وروستۍ، زه عذر و زارې هیله ترې کوم چې خدای ته وګوري، ولکه د هېڅ ځای د قرآن عظیم الشان هېڅ سفارې کې، هېڅ آیات کې، هېڅ حدیث کې راغلي وي چې تاسو یو انسان ته ضربه ورسوئ، د یو ویښته قدر سر ته باید نور افغانان په افغانستان کې زور ونه ګوري. زه نشم کولی بعضې مسایل ووایم په دې فیسبوکو کې، اکس کې دومره منفی تبلیغات چې روان دي، چې هیڅ اندازه نه لري. مننه کوم جناب زازا صاحب، غرنۍ صاحب چې خبرونه کوم را سره برخه واخیستله. لامدې سره زموږ د نن ورځې څار خبرونه هم دلته پای ته رسیږي. تر بیا هم پلوی بکون کې خدای سپارم. د الله په امان.